دا سره کول ستا څنګه خوښه ده؟ دا سر ته به یې واده ور وکړو، څوره څو به ته دا د کور کار ژوند ته ته به هم بره کار ته خلاص یې، ستاسې مور دې خدای وبخښي، خدای دې شور سره وکړي، هغه هم ماله مړه شول. د کور کار اوس پر تا هم بوج دی. آغا جانه، ښه خبره دې وکړه چې ښځه دې کور ته راشي، د دا کور ژوند به پراټول شي. زه هم ډېر ستړی یم، د پلار خواري ته تللی یم، خواري څخه چې راشم د کور کارونه دي. زه دې مینم زویه، خدای دې وزونه درکړي، زه هم خبر یم. خدا بیر وقت سپا سوچ که همه چه سما کورنی پیدا که و مرکا و تو که و این دوستی را سر و که آقا جانا چه تو به مرکا ورسو؟ تا یک کور مور پشکل دی که یا؟ زوی داشت کور خونه دی را معلوم که دو کور دی یو تجمامه دا که دی یو جمعه گل که دو خطا بورسو که نصیب سوی و داز مشتر سم خلق دی سما دا آقا جانا شو خبره ده فاول به دست سرم سلاح و بچاغت سوایی خیر زوی سلاح بر سرو کو قصد سنوایی مجبوری دا سو کو سمه دا آقا جانو، نوزه در سپرزه ما ایسه کارونه لرم اوش رو پا مخی ایسه دقیقه دی، چای پلچی جی پخی جی بکرار نمیشه یا کمی خواله دی بیازه خواله رخم بوده، دست خواله دی خدای مال محمد کاکو برون خیر محمد ها کار اغلی و وزه تاج محمد کاکو را بزگری سب شاخیر سیم ولی پر چی شب سواستی اغی لکوه دا غدر کار خبری دیری بی شهر راز بده کور را اغلا ممزوک تا دی بناس کو مال ولی کار نکه لانه نمی پرملا در دی نن پا خدای پا کور کی مریزی لرم رو رانیه بانیه یو ورز ندویه ندریه نه پا خدای اخیر نفس تر داغ دار آوست بلایم سواسی مال نه غواړي ورور تاج محمد اکا ناجوړی به و دی خو بیخي ښه سړی دی سالیه جانه ښه سړیتوب یې زه څه کوم زما په درد یې نه خوړلی زما کار نه شوی دنیا اخیستی اوس مې جواب کړي بلایې لکوه ډېرې پوښتنې مه کوه د ده په رقم خلک که داسې ښه کارونه وکړي هغه به د زما مځې کې د هغه ستوري ولاړ وي زه به یو راولم بل بوی نه کوم بالا مې اعصاب ورته خراب شوه پرېږده یې ته دا راته وایه چې تا په مځکو سږ کال څه شي کرلي دي ملا تاج محمد اکا په هغه کښته مځکه مې تریا کرلي دي په دا لوړه مځکه مې غنم وکرل من افرا تریاکو پښیمانه یمه کله چې د پولیس موټر ووینم چې هغې خوا ته تېر سي د زړه مې یو تور دربی سي چې هم رامات یې نه کې دونه خالي به مې عباس سي نو مسلمانه ته کوم نوې خبر چې حکومت یې ماته یې نه پرېږدي ابه نه ته ناست نه وې چې ملک صاحب وویل چې دا تاریاک مریاک نور مه کړئ وروره غنم نم وکړئ یوه لال کښت وکړئ تاسې څه کوئ خو نو بیا ښه دی چې در ماتې کړې چې ته په سترګو وینې اعلانونه اورې پر هغه سربېره یې کړې میکو چې وار دوه شته ونیسې ملاد حاج محمد اکا اوس خو پېښه شوې ده اوس دواوې راته کوه چې رامات یې نه کړې د اوو محمدو پوره وړې یم موږ خو به دواړې درته وکړو خو بل وخت احتیاط کوه بیا زه هم نه کړم سږ کال پاتې شه د خره بیا نه کړم مې کړم وروره السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام مهرباني وکړه زه کښېن دا کښېن حاجي صاحب دلته شکر دی کوم زه کو پدې شم بل اخته یو ورو بس کار دی روان دی نو شکر ته راځي دا شکر دی تاسال څنګه دې خیر جوړ خیر خیر ته کور کرا دی ورور په زمینداری کې څه کړی دی ورور ولا امیدا امیدا ته اخته یا جسم ته څنګه شکر دی خدای په باندې څنګه سردار محمد کاکو ژوند څنګه دی تو دا ځای څنګه زموږ خواته مخه را وکړه
لا تاج محمد کار یادم نه وتل هر وخت یاد وو نو څو کوم زم د غریبي ژوند دی ګاره د سره کوي وسم داس دی خبر د پاره راغله د چیش خبره سر در محمد کا کو خیر تاج محمد کا ورخه تا کې زم د چای وو خو زم وستا کو د خوشالي خبره ده بس نو سر در محمد کا کوچ د خوشالي خبره ده بیا غم دي خپل چای وخره زه داریال کوم چې بیا څه خبره ول پورسکی سلوار تو بی اوباسم ساده کوچه دم لنگینا پورسکی سلوار تو بی اوباسم جانا نستا دیارا نینا پورسکی سلوار تو بی اوباسم ساده کوچه دم لنگینا پورسکی سلوار تو بی اوباسم ساده کوچه دم لنگینا پورسکی سلوار تو بی اوباسم سردار محمد کاکو اوس خو نو دادی چای مو خوړلې او سام سولې زموږ مجلس کې هم واورې دی اوس خبره راته وکړه موږ په تشویش کې څه خبره ده خبره خدای دې تاج محمد کا از موږ کور ولا خدای او بخښه خبر سوې ته مر مخکو پاس ولا نو زه اوس راغلم دا خبره ته کوم چې هرڅه مو وکړل څوک منو کړ پیدا څه ما ده ورځې سره نو زه غواړم چې تاسو سره دوستي وکړم ما ده مشر دی لپاره تاسو څنګه خوښه ده خیر دا خوش خبره ده سردار محمد کاکو زه به په خپل کور کې سلام وکړم بیا به وروسته خبرې سره کوي حاجي صاحب تاج محمد اکا ښه خبره وکړله دوستي د سلو کالو لار ده دی به په کور کې سلام وکړي چې خوښه یې شوله بره به تا ته ووایي سمه دی خپله سلام وکړي زه څه مشکل نه لرم خو زه هم د مجبورۍ په خاطر دا دوی ته واده کوم ولې الکان هم ستړي دي زه هم ستړی یم دومره څوک په کور کې نه ساتي ګوله ډوډۍ پخه کې چای پخې کې د مشکلاتو سره یم نو په دغه سره زه دا دوی ته واده کوم دی دې خپله سلا وکړي زه به بله ورځ راشم سمه ده سردار محمد کاکو که زموږ سلا شوه بیا زه خپله خبر در کوم سمه تاج محمد کاکو تاسې خپله سلا وکړي بیا به زه بله ورځ راشم یا به ته خبر راکړې اوس زه کار لرم خدای په امان خدای جمال خدای په امان خبری دی سانه جان لا تاج محمد اکا سردار محمد که کو دیر شو سره دی اکور والا یخته او بشتاقه چو پاسو دی دیر پا زیر شو پا کور که ایت شوک نلری چی دی خزمات وکی هم ستوری پا تو فاکی هم سپوش می ورلا ورلم جانان تبا دستن زل گل کے ڈے والا ورڑم چنان تب دسن گل گل کے ڈے والا ورڑم دتا سے ٹولوایس چی صدا دن پوہیش دتا سے ٹولوایس چی صدا دن پوہیش ملګرو زم ډال د شازادګې ولا ورړم هم ستوري په تحفه کې هم سپوږمې ولا ورړم جانان ته به د سنځل ګلګېډې ولا ورړم قسم چې تور کمیسې د ځواني څخه خوښېږي خو زه غریب د سرکه هېڅ ډالۍ ورله وړم خو زه غریب د سرکه هېڅ ډالۍ ورله وړم هم ستوري په تحفه
بس شيخة خلوات فا كنسي كشنة تسبيوايا بس شيخة خلوات فا كنسي كشنة تسبيوايا ولا كيار مي وجني تركلي ولا ورلم واو وزرگه واو وزرگه یار سلام دی په دې غزل خو لیو نیان دی کړ زالې ما پاغه وا یار پر دې ستاله ورته نشاج را خراب کوم په نشه السلام علیکم یار له جوړ په تا دې پیسره خیر بیا دی زبر دلته در تک شین هم نه دی دا ټول سوچنه جره خراب کړه سره استاد سوای بی خي یار سره کني وا دا کبل جوای پیاز ته به چې ما سره یار زرگه په دې غزل داس خوان دی پکړی دی مو غزاره روانم داسې نشه دي کړم دا چې باغ باغ دي کړم ګرځره زلې مو باغ زل څنګه واز یار ساده دا څه چې جواره ده دا ټوله د دې زړه درد وو سوکو یار زړګې یا چا دې پای د سره کړې ده دا یار خو دې خبر کا یار زه څه کومک ته سره کوای سم یار یار ساده څه درته وایي هر څه چې په دې زړه کې دي د پنځو کال راهیسې د غمونه پر دغه زړګي ته یار زړګې دا غم چې په زړه کې ډېر وساته سي نو ناسور ځینې جوړ سي نو کله که یو چا ته ووایه نو بیا دې یو لږ خوشحالي زړه ته ننوځي فکر وکړه وایه څه خبره ده زما سره یې مه پټوه مجبوره کوم یې مه اوس دغه داغ پر زړګي باندې دغه سپک اوس ښه دی خیر دی چې نه راته وایه نو ولاړم دسه ډېر زیاته کښېنه تاسو تاسو خزر ول بدخشانه یار تاسو ما څه خبره پټې دا سره کوم انډیوالي د یار کشنیان سره لویان تاسو ما څه خبره پټې دا نو کار شې که یار ساده ځوانه څه درته وایم زه په خپلو دوستانو کښې پر یوې نجلۍ مین یم اوس هغې نجلۍ ته نورې نورې مرکې را روانې دي نه پوهېږم چې څه وکړم هېڅ مې سر نه خلاصېږي یاره دا خو دونه خبره نه ده مور و پلار ته دې ووایه قرار مرکه ور ولېږه یاره خدای دونه زړه نه دی را کړی چې زه مور و پلار ته وایم چې زه د هغې سره مینه لرم څنګه ورته ووایم یاره چې ته نه شې کولی نو دا نجلۍ کوره وشه زه به درسم ستا پلار ته به ووایم یا هغه مې وژنې یاره نو زه څه وکړم ما نه پرېږدې چې پلار ته دې ووایم ته نه شې ورته ویلی زه مور نه لرم چې درسې ستا مور ته ووایه چې دغه هلک پر یوې نجلۍ باندې مین دی خیر ته دا پرېږده زه فکر کوم چې باید څه وکړم ستا په جدایي کې تېر به سي وختونه مه راځه جانانه نه درسره ځم مه راځه جانانه نه درسره ځم ستا په جدایي کې تېر به سي وختونه مه راځه جانانه نظر سر زم مینی دی ملنگ کرم غواړم خیرنا مینی دی ملنگ کرم غواړم خیرنا ستا په جدائی کی تیر بسی وختنا مراد جانا نظر سر زم رازا یار چې تو غرمه ده بالا رازا دای مشکل آسان دی یار ته خیر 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 خیر
اوس هلکه یو چای راوړه. یا چای ولا نه خورم، اوس مې وخوړلې، بس یو ګلاس یخې اوبه کوي. بس یخې اوبه ورته راوړه. څنګه یې سردار محمد کاکا په خیرو دې څه کړي دي؟ په څه اخته؟ لا صاحب محمد کاکا بې کار وي، داسې کار خو نشته، هغه یو ورځ مې په کار اخته دی. بس خدای پاک دې د زوی غم نه درکوي. ته م بلا سپین ژره یې بلا قرار ورته کښېره. هو خدای غم نه راکوي، د ګټي موږ خورو. څنګه څو تا سلا وکړه؟ خو خبرې ته راغلم که نه وکړه. ولا سردار محمد کاکا سلا خو مو وکړه، خو ما ته په کور کې چا سلا نه رانه کړه. مورې وای وای د نجلۍ اوس نه ورکوو، اوس دا کوچنۍ دی، څو عمر ودرېږي. خیر ته جمعه کا ما دم شاو خو به وګرځېدلم. دا هیڅ څوک نه کوي، که یا ته ما د اوږې سړی وم که دوستي دوړه را سره غواړي، څو عمر به درته وګورم. خیر دی، خو اوس دستي دا کار نشو کولی. خیر ته جمعه کا وم ته اوس شیرین راته وای، موږ هم دومره خوشحاله شي، نور هم په کراره شي. او ما نجلۍ چې بیا هر وخت ستا خوښه وه، بیا به درسه واده وکړو. سردار محمد کاکو، زه دې په خدای رښتا ته ودرولم. ما درته وویل چې دا کار نشم کولی. او بله خبره دا ده، هغه یې د هغه مور په دوستانو کې د یو چا سره خبره کړې ده. څنګه دوستان؟ ما سر نشو خلاص. ما مخکې تا ته وویل سردار محمد کاکو چې زموږ په دوستانو کې مور د نجلۍ د یو چا سره خبره کړې ده. خیر دی، تا خو د خدای بنیا ده، خدای ځکه ده. په کلي کې یو بل ځای وګورئ، موږ به بیا د خیر په سره ګورو. خیر سمه ده، بستا خوښه ده. ما ته اوس خوښه سره ته به درسلم. ګوره ته کښېنه، غرمه ده، ولاړ نو ډېر سره وخورې. بس نه پاتېږه، خدای دې مرسي. ته وګوره دوستي را سره وکړه. ستا پره کم خلک زما بزګران دي، بیا ته وګوره، زه وګوره. بس نه پېژنې را څه چې دې وکړه. هغه دې وکړه. سلام دی بچانی، شدی کوم شه؟ خور خیرت دی؟ تاسو ښه سلامات اوسئ. چیرې تللی به؟ ولا تللی وم چې مګوله د تاج محمد کار کړه. شدی کول خیرت وو؟ ولا ورغلی وم دوستي لپاره، ما د مشر دی لپاره دوستي را سره وو. څنګه شو دوستي دی سره وکړل خیر؟ یا ولا جواد راکړي. ولې څه ویل؟ ولا هم نه زړه بیان را سره غوښتل. یوه ورځ مخکې ورغلی وم، موږ به سلا وکړو، بیا به خبردار کړو. نن ورغلم کور ته، بیا بله پلمی و بانی را تکوالی دانی دوری دوری که ارمال دانور دستان سر کول کلی دی. سردار محمد کاکو با کسا که مکر را کم وطن دا، خدای وطن دی، شدی کم لر دی، دا اینا کم لر دی، با کسا که مکر را. ولا نه پیزم، مجم تکر خراب دی، و مر کور خو تا تا معلوم دی، مجم دا مجبوری پا خاطر دا دوی تواده کویم، تا تا بیشت زاینی دی معلوم. زاینی دی دی با کسا که مکر را، دارت واش پیسی دری که یا. خیر یو څه ور پیدا کړو چې مګوله خو چې کورنۍ سمه کورنۍ چې پرده م ورسره خوندي سي. نو چې پیسې لرې په کیسه کېمه کېږه، اول زه دوستي درسره کوم. زوره وره هر خو چې ته دوستي راسره کوې، نور نو زه د خدای څه غواړم. خیر دی په کیسه کېمه کېږه، ته ولاړ شه د زامنو سره دې سلا وکړه. زه دوستي درسره کوم، که مو خواړه سول بیا دې ګورو. بس کور دې ودان، خدای دې غم راکړه. څه کېږه، زه غرمه ده یو شلومبې دې پیدا کولی شو. بس خدای دې خیر درکړي، دغه لي بچي راکړه. بیا د خیر چې دوستي درسره وکړو، بیا به غرمې وشپې د بانې ته وانو. خدای په امان. سلامت.